ژوند په شر کې د ټولو نه لوی شر دا هم کیدی شي چې یو بنده ناراض شي بیخي بې بدې ناراستی پکې راشي او څه ته یې کابو نه کېږي. بالفرض عالم وي درس ته یې کابو نه کېږي، امامت ته یې کابو نه کېږي، طالب وي سبق ته یې کابو نه کېږي، صوفي وي او سالک وي او مراقبې ته یې کابو نه کېږي. نو دی دکه سوچ کوي چې یاره بس کابو مې نه کېږي او دا څه فرض خو نه دی واجب خو نه دی، هغه فرض ورپسې هم بیا ډېر کمزوري شي. نو نبي علیه الصلاة والسلام په دغه کې د ژوند د هر شر نه پناه وغوښته. نو یو شر د ژوند دا دی چې بنده کې سستی پیدا شي، نو دا هم شر دی، لوی شر دی، سستی لوی شر دی. او د شر د مسیح الدجال نه د دجال د شر نه نو چې د دجال شر کم دی هغې نه هم نبي علیه صلات وسلام پناه غوښتله. او سستی ځان له یو لوی شر دی. نو په دغه باب کې د شرورو نه پناه ده. نو د دې د وجې امام بخاري رحمت الله علیه دا باب کې دا حدیث راوړو چې نبی علیه الصلاة والسلام به د شر د ژوند او د مرګ دواړو نه د هغې نه پناه غوښته. د ژوند شر دا دی چې بنده په ژوند کې غفلت را نشي یا شر طرف ته ور نشي. او د مرګ شر څه دی؟ د مرګ شر دا دی چې بنده یو بنده وي او هغه په خیر سره د هغه مرګ راشي، په خیر سره د هغه دفن وشي، نو دا خیر دی. او که په شر سره شي دا ډېر لوی نقصان دی. لکه بالفرض خدا نه خواسته جګړه کې څوک مړه شي یا بې ځایه یا چې دی نو څه بل څه مسله راشي، نو دا د مرګ شر دی. الله دې د ژوند او د مرګ د شر نه موږ او تاسو وساتي.